صدر المدرسین داغین اولاندے شیخ الحدیث مولانا محمد مکرم خان صاحب دامت برکاتهم العالیہ دی خپل فاضلینو ته د خپل زړه خبره کړي. زه هم څلورې خبرې کول نه غواړم. خبرې به موږ ته انشاءالله حضرت شیخ کوي، موږ ټول اورېدونکي یو، لیکن خپلو شاګردانو خپلو دوستانو د خپلو ملګرو ته تاسو ټول ګواه کوم په دې پنډال کې ناست دا ټول مسلمانان ګواهان دي چې موږ د خپل استعداد او د خپل صلاحیت مطابق دوی ته د الله او د الله د رسول امانت حواله کړی دی او د دې خبرې ته تقاضا کو، د دې ته مطالبه کو چې خپل انفرادي اجتماعي زندگی خپل نشست و برخاست او د ژوند ټولې سرګرمۍ د قرآن کریم او د سنت رسول صلی الله علیه وسلم مطابق تیرې. زمونږ اسلاف دا د صحابه کرامو نمونه او صحابه کرام د جناب رسالت معاب صلی الله علیه وسلم د سنت عملی نمونه. د دغه صحابه کرامو حالات د خپلو اسلافو د هغې حالات و واقعات د هغې ملفوظات د هغې خطبات دا د خپل جان مال نه هر څه نه زیات ځان ته محبوب وساتئ او د هغې د اتباع کوشش وکړئ. زمونږ زندگی دی د صبغت الله نمونه وي. موږ دې داسې یو کار ونه کړو چې د هغې په وجه باندې د دې اهل علمو دا پګړې په خاورو کې پرېوځي. موږ دې داسې یو عمل ونه کړو چې دینی مدارس جامعات او مکاتب قرآنیه د هغې د بدنامۍ سبب وګرځو. قال الله قال الرسول دا زمونږ بود و باش او دا زمونږ اوړنه بیچونه ده. الله پاک دې زمونږ زندگی د دې دپاره قبوله کړي او په دې کې دې الله پاک زمونږ زندگی ختمه کړي. الله پاک دې ټولې دینی مدرسې او جامعات د بنینو او د بناتو دې الله پاک قائم ساتي او د هغې دا بهار او پسرلی دې الله پاک تلو تازه او تر ساتي. موږ ته دې الله پاک عمر راکړي، صحت او عافیت دې راکړي چې په داسې مبارکو اجتماعاتو کې د خپلو مشایخو د خبرو د اورېدو دپاره راشي. زه ډېر وخت اخیستل نه غواړم او نه ډېر ودرېدی شم، بیمار یم. الله پاک ته دعا کوم چې الله ماله هم صحت راکړي، تاسو ټولو له الله پاک صحت درکړي او الله پاک زموږ د دې مدرسې چې کوم مشکلات دي الله پاک دې دغه مشکلات اسان کړي او الله پاک دې زموږ د دې طلباو چې څومره ضرورتونه دي دا دې الله پاک د خپل غیب د خزانو نه پوره کړي. اس پی ایس کالج د هغې ډایرکټر صاحب او د هغې ټول سټاف میل فیمیل الله پاک دې ورته د خپل شان مطابق په دنیا او آخرت کې بهترین جزای خیر ورکړي. وآخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.